والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لدي مبارك دوري دلا بتوفيق سرا دريم درس أو دريم حلقة شبديك إن شاء الله أغم معلومات بيانو شاهد القرآن الكريم سر التعلق ساتي القرآن الكريم نازل يدل أسماننا وستريقو أو كلو بياد القرآن سورتنا سمر دي او ايدا ترتيب د الله ترپن لري او د پیغمبر د ترپن کنا صحابه کرامو د ترتیب ورکړي بیا د غینه بعد په قران کې چې کومه ایتونه دي نو دا په دې ترتیب باندې څنګه دي. او بل خبره د قران نمونه چې په قران کې راغلي او درشان په قرآن کې بعض مکی سورتونه دي بعض مدني د هغې پیژندل او بعض داسې نورې خبرې چې هغه تعلق ساتي د قرآن سره. او دغه شان د قرآن څنګه جمع شوی دی او څنګه لیکلی شوی دی او آیا دا د رسول سلم د زمانې نه داسې لیکلی شوی دی که نه وروسته، نو دا ټولې خبرې به انشاءالله د الله په توفیق سره نن بیانو او کمې چې دې پاتې شوې هغه بیا په بل درس کې بیانو. د قرآن سره محبت او شوق دا د مؤمن غټ صفت دی او بیا داسې قسمه مجالسو سره. او زما خپل ځانې چې خپله خبره وکړم نو چې درس ختم شي بیا انتظاری چې بل به کله شروع کی. د قرآن سره ژوند تېرول د هغې ځان له خونې یو کس ته پوس وکړو باران دی درس به یي ما دا یو څو څاڅکي باران چې موږ د قرآن د درس نه منع کوي دا خو بیا زه به څه ووایم نه دا خو څاڅکي د الله په فضل سره که طوفان هم راشي موږ د درسونو نه نشو منع کولی انشاءالله، ځکه چې دا ژوند دی زمونږ لکه څنګه چې بوټی بغیر د اوبو نه ختمیږي مړ کیږي بغیر د نور نه ختمیږي، انسان بغیر د خوراک څښاک نه ختمیږي. نو دغه شان دا زړه دی، د دې خوراک هغه د قرآن دی. الله سبحانه وتعالی دې موږ د مرګ پورې داسې قسمو مجالسو سره او داسې قسمو مجالسو کې د شرکت توفیق د الله موږ ته راکړي. قرآن دا خبره موږ سره مخکې تېره شوې ده چې دا د الله خبرې دي حقیقي الله کړي دي او جبریل علیه السلام اورېدلي دي او بیا رسول سلم له راوړي. خو دا قرآن اول الله لوح محفوظ ته اچولی او دا خبره الله سبحانه وتعالی په قرآن کې کړې ده. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. أول ده قرآن لوح محفوظ كيو ده غين بعد ده بدو مراحل تير شوه ده شكرا كزيدو دي دنياته. او د دې نه مخکې چې زه دا دوه مرحلې ذکر کمه دا اهمه خبره یاده ساتي او دا به ځای په دې درسونو کې راځي مونږله چې
چې قرآن د نازلېدو د اسمان نه کته ځمکې ته په دې کې غټ دلیل دی چې رب العالمین هغه په عرش ته پاسه دی په اسمانونو ته پاسه. اولنی مرحله د قرآن یو پیر الله نه دی راکوز کړی دی دنیا ته چې ټول قرآن الله نازل کو دی دنیا ته نه. اوله کې د قرآن خو موږ وو چې لوح محفوظ ته لاړ، د لوح محفوظ نه د دنیا اسمان ته یو پیر راکوشی او هلته یو ځای دی چې هغې ته بیت العزه ویله کېږي، عزت کور. او حدیثونو نه دا خبره ثابته ده په صحیح سند سره چې دا قرآن ټول په یو ځای د دنیا اسمان ته راکوشی، او په دې باندې دلایل دي په قرآن کې. لكن الله سبحانه وتعالى بالقرآن كوي إنا أنزلناه في ليلة القدر، من نازل كرد القرآن ليلة القدر بشبكي شلو يجي القرآن خو طول ليلة القدر، ليلة القدر بشبكي ندي راغلي نسنگ الله يجي ما نازل كرد ليلة القدر بشبكي، يعني يو پير نازل شوه طول دنیا سمان تا ليلة القدر بشبكي. وبلزك الله دا خبر كل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، دا رمضان بميش كده قرآن نازل شيء، دا قرآن دي سي يو بير كشوه دي دا دنيا أسمانت. أو بعض علماء دي سي مطلب بياني چه منغ شورو كده دا نازل ولو دا قرآن دا روجي بميش كي یا ليلة القدر پشپکی نداو لنی مرحله شو او مرحله سر دا لوح محفوظ نه دا دنیا اسمان تا اول تو زیده چا غیط بیت العزه دا عزت کور ویلی کی. دویم مرحله بیا دا قرآن دا دغزینا پا دیر شکاله کی لگ لگ نازل شوه، دیر شکاله دیار لسکاله پا مکه کی دی او لسکاله پا مدینه کی دی، نو دیر شکاله بیا دا قرآن لگ لگ نازل شوه دی پا واسطه دا چا جبریل علیه السلام. او پا دی بانیم دلیل لی پا قرآن کی اللوی و قرآن فرقنا، او قرآن من لگ لگ نازل کرده جدا جدا منازل کرده، ولی لتقرأه على الناس على مكث چه خب عرامي دي خلقو تبعيانك ونزلناه تنزيلا لگ لگ منازل کره. نو دا دوئي ومرحل شو دا باز اهم معلومات تي دا قرآن ببارك چه پکر هر مسلمان تدائياتي استا يوسلی سر لگيا وطوئي چه قرآن دي سي خوك كتاب دي ودا دي ودا دي اتا انتا پوشي قرآن سنگ نازل شوه دا غير جواب ناري. او بیا پا کم کال چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے دو جبریل علیہ السلام سو پیری قرآن وارو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو پیری. امام ابن کثیر رحم اللہ وی داد دیر پارا چی داوس اگا آخرنی خبری دی کدی کسا منسوخ شوی دی اگا تی تلی دی او بس دغ پخی خبری دی. او حدیث کی دار عزیب صحیح بخاری کی دار روایت تل عائشہ رضی اللہ عنہ وأقبلت فاطمة رضي الله عنها تمشي كأن مشيتها مشي النبي صلى الله عليه وسلم. وفاطمة رضي الله عنها يبير روانا أو غاب ديسي جرزيدا لكي سنتي برسول الله صلى الله عليه وسلم جرزيدو. فليتلوكي فبلار تتريو. نو رسول الله صلى الله عليه وسلم تكلم ولد ورتيو مرحبا بابنتي بخير لورتي بخير، ثم جلسها عن يمينه أو عن شماله. بخیط ربط کین والا یا گست ربط دلیل لبا دیبانی چی پلار لبا کاری چی لبا چو سرا دمین محبت طریقه استعمالی خصوصا دلونو سرا. وی ثم اسر ایلیها حدیثا بیوت بغوکی سخبری اکر فبکت ناپا جلاشو بیا ثم سر ایلیہ حدیثا فضحکتن بیا تس خبرو کرو بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چوتا کرو خبرو کرو ناغا خوشحال شوی خاندل.
نو یزم حیران شوم چې نن چې دا څومره خپه شو په جلا شو د دې چې ته دا ما په جلا نه دی لري او نن چې دې څومره خوشحالي اظهار وکړو دومره مجر به خوشحالي نه دی لري. فسألتها عما قال ما دې ته پوښتنه وکړو نو یې ماته وی چې زه د رسول صلی الله علیه وسلم سر او راز هغه زه چاته نشم بیانولی دا پټې خبرې وی بیا چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شو بیا ته ماته پوښتنه وکړو وی ما ته وی چې زه اوس به ته بیان کړم وی رسول صلی الله علیه وسلم ماته اول پیر په دې غوږ کې دا ووی چې ان جبریل علیه السلام کان یعارضنی القرآن کل سنه مره. جبریل علیه السلام به ما سره په کال کې یو پر دا ټول قرآن اړو ما به هغه ته اورو و انه عارضنی العام مرتین دې کال له دوه پیره ما سره واړو ولا اراه الا حضر اجلي او ما ادري زه كاري زما وخ په دنیا کې ختمي دن کې او دا فائده رسول صلی الله علیه وسلم د دغه زین راوسته چې جبرئیل السلام سو پیر قران واړو دو پیر دا حدیث ما دي د پر ذکر کو چې ان دا اخري پیر جبرئیل السلام قران واړو چې داغه قران دی کوم چې رب العالمین دې طرف نه راغله په دې کې شک نشته. او بیا ته رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه او تبو زما په کور ولو کې اولنې انسان چې ما سره وملاوي بیره ته په دویم پر دا خبره وکړه چې ستاده نه خو چې ته د جنت د زنانو مشرش یا د مؤمنانو مشرش. فضحکت لذلك نو دغه لپاره بیا زه په خندا شوم. نو دا د قران د نازلې دوه مراحل دي. په زړه کې دا سوال راځي چې د قران خو الله یو پیر هم نازلولی شو که نه شو؟ یو پیر به د دیر سپارې رسول صلی الله ورکړي جوال او دا اعتراض کافران هم کړو په رسول صلی الله علیه وسلم باندې. دغې وجه دا وه چ غالبا پیغمبران چې کم تیر شوی دی په هغه ته به دا کتابونه په یو پیر ورکړی کیدو. بعضو ته داسې ورکړی شوی دی لکه څنګه چې رسول سم ته ورکړی شوی خو نور غالبا بسو په یو پیر به ته کتاب ملاوېدو. مشرکانو دا اعتراض کړو سو یلا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة او كافرات ولنا نازل دو بدبان دا كتاب دا قرآن بيو بير نددي جواب كسوك دنا تبوسو كي ولي قرآن په ډیر ښکاله کې لګ لګ نازل شوی دی پوره ولې نه نازلې دو په یو پیر نو دغې جواب او دغې حکمتونه یاد ساته. اولنې حکمت د رسول صلی الله علیه وسلم د زړه مضبوطولو لپاره الله دا کار کړی همدغه آیت کې لنزل علیه القرآن جملة واحدة الله سوی كذلك لنثبت به فؤادك دا کار موږ دې لپاره کړی چې ستا د زړه په مضبوط کړو. سړی دې سره څنګه زړه مضبوطي زړه دې سره مضبوطي رسول الله صلی الله علیه وسلم په مقابله کې د چا سره مشرکانو سره د کفر او د کافرانو سره د غوی د طرف نه قسمه قسم اعتراضات خبرې تکلیفونه د رسول صلی الله علیه وسلم ته ملاوي قسمه قسم. اوس کله یو پر د قران نازل کړی و نو خبر ختم شو په یو پر نازل شو او دې کې حکمت دا دی ولکه اوس رسول صلی الله علیه وسلم په مکه کې تکلیف ورته ورسېد مشرکانو طرف نه خپه دې زړه د غم نه ډک دی الله آیت نازل کو زړه یې څه شو خوشحاله شو. بیا څه وخت بعد داسې بله او بل لکه څنګه چې ورته الله وي رسول صلی الله علیه وسلم ډېر سخت غمجن و چې ولې دا مشرکان ایمان نه راوړي الله آیت نازل کو فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. پیغمبر ته خو به ځان مړ کړي که دا ستا حال دي غم دلاسې ته ځان مه وژنه
ته دین بیانوا حساب کتاب دا زما کرے و دیسر رسول صلی اللہ علیہ وسلم شو هغه مضبوط شو. ما د سیرت سی سب بیان کرے تاسو اوریدلی په عام درسونو کې او غباز نمونی داغ عذابونو داغ تکلیفونو چې هغه رسول صلی اللہ علیہ وسلم شوی د مشرکانو طرفنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چې کله به رسول صلی اللہ علیہ وسلم ته دروغجنی مستا خبر نه مون الله دې کو په دې مسله دې سخ غم کې شي چې یعنی دې قوم سره ما سلویخ کال عمر تیر کو د اوسه پورې زه دوی ونه پیژندم چې زه رښتینی یم که زه دروغجنی یم. الله سبحانه وتعالی ایتونه نازل کړو قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون من تبتر پیغمبر چې دوی به خبر باندې سخ غم جنکی فإنهم لا يكذبونك وقالوا تادر وجن نقني ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون لدي أسل دشمني غدا لا ده خبر سردا تاسر نشتي زي كدا خبر دي تنا مزد لري كي خد داخلك وتاسر روغ ومك بتابع في سليم كولي تات صادق ومين وموي خد أسل دشمني جي تاسر روانة دا دي خبر ودا لأسل درسوس مزرع مطمئن شو مضبوط شو ام دغا اتوني كنت مخكر الله سبحانه وتعالى سوي ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا پیغمبرو يوازي تا تخلق درو جنو استانا مخكم پیغمبرو تخلقو درو جنو إليه وأوذوا خقسم قسم تكلفون وتملو شيء حتى أتاهم نصرنا ترديج زمان قمرس آلة وزد آیت پا دی موقع بانی سمر فائده ورکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبا دی چی دا اولی ما سر دیسی کی اللہ تو یوزی تحصر خونک کی نو دا قرآن دا لگ لگ نازلی دو سمر غٹ فائده دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ازرم مضبوطی دا خوا بازو زیرون کی با پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سخت رن اللہ با تسوی فاصبر كما صبر اولو العزم من الرسل صبر كوا دي صبر لك سنجي اغوچتو پیغمبرانو کڑے پدے پیغمبرانو کی لفائدہ شو فبل زی کوتا اللہ سوئی واصبر على ما يقولون پیغمبر صبر كوا پدا خبرو بانی کم چی دا مشرکان تا تکی وحجرهم حجرا جمیلا پریدہ دون مخوالاو قلت الله سوي وذرني والمكذبين او دويت ما فريدا دوي سر حساب كتاب دوي سر دوين التبوس ده طول كارون زماتي تخبل دعوتك وتبدي خبره ما خبك الله سبحانه وتعالى فيوزك ناشنا خبرك رسول سم دير غمجن الله تسوي ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا پیغمبر ما خبر کیا دوی با خبر من عزت پل زمان بلاس کیا ندوی تا بی عزت کولشی ندوی تا نقصان رسولشی عزت پل چی زمان بلاس کیا حضب ایدر در کوم کن عزت دغشان رسول سلم غمجنه اللہ وتسوی وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا پیغمبر رضا برا سر مرست کوم خو ضرور مرست برا سر رضا کوم آئے تا مخبا کیا با دی خبرو با پا بلزی کیو تا اللہ سوئی کتب اللہ اللہ لازیم کری دا خبر ہے پیغمبر سا لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَرُسُولِي چی ضرور با اللہ یو دا اللہ پیغمبر با صلی اللہ علیہ وسلم نو دا یو حکمت سا حکمت شو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مضبوط شو تاسو ویخی گو دے ویخی گنا دا مثالون جیتا صلی اللہ علیہ وسلم پارا خبر بندہ دے پارا چی خبر خواہ واضح شی دوی مفائدہ مشرکانو تا چیلنج او دا غوی خلا بندول دا دید پارا دا قرآن لگ لگ نازل شئے شوی سنگ
ګوره مشرکانو به ناشنا ناشنا سوالونه کول ته دیسی وای اوس کده قرآن یو پر نازل شوی او دوی به وروسته تپوسونه کول. نو د تپوس مطابق د دوی د بکواساتو مطابق قرآن به نازلېدو. رالو په رسول صلی الله علیه وسلم د یوسف علیه السلام څه قصه وه؟ الله سبحانه وتعالی قصه بیانکړه. اصحاب کهف سوکو الله سبحانه وتعالی ایتونه نازل کړو. ويسألونك عن ذي القرنين تفوس كي تنزل القرنين مبارك. ويسألونك عن الروح تفوس كي تنزل الروح مبارك. يسألونك عن الساعة تفوس كي تنزل القيامة مبارك. زي بزي رب العالمين بجواب ورك ده سورة وچت إنسان ورسول صلى الله عليه وسلم چې دغه دفاع به چا کوله؟ الله سبحانه وتعالی. ذکر الله سوی یا ایها النبی حسبک الله ای پیغمبره ستا دپاره خو یو الله کافی دی. که دا خلک دې د مکې نه وباسي شړي دې د خپلې ځمکې نه د خپلې علاقې نه د خپل مال نه زه درسره یم حسبک الله ومن اتبعک من المؤمنین ويوم تبدي داري اي پیغمبر زست على پار کافی مزل ملگر ام کنا او دغه مؤمنان دي ملگری دي کوم چې ستا په لار روان دي. الله بل زګه دا خبرم کړی ولا ياتونك بمثل اي پیغمبر دوی چې کلم ستا په مقابله کې یو خبر راوړي الا جئناك بالحق واحسن تفسيرا دوی چې خبر راوړي من دا غیب مقابله کې حق خبر وکړو دا غینې غوره خبره بیان کو. نو دا دویمه فایده څه ده؟ مشرکین خولې بندول هغو ته چیلنج هغو ته تحدي دا دویمه فایده شو. دریمه فایده د دې چې قرآن لږ لږ نازل شوی دی او دریم حکمت چې دا امت په دې قرآن باندې پوه او یاد کړي. نو که یو پیر د قرآن نازل شوی دیر سپارې بیا به یادول ګران وي او یو پیر نازل شوی بیا به صحابه کرام زر نه پوهېدی مؤمنانو به زر نه پوهېدی ورته بله ګرانه شوی ځکه به دې صحابه کرامو نه ډېر روایت دي سره راغلي دي او ما سره اوس وخت نشته دا خبره برانه بیا ښه اوږده شي چې د صحابه کرامو چې به کله چاته قرآن خونو وی روزانه به پینزه ایتونه یادو روزانه به دومره یادو روزانه به دومره چایتا پوش وی پر رسول سلمون دیسی لگ لگ راغلیو من بیزان پوکو که پا یو پیر نگو مثال که من پا دی درس کی شروع کو لگیایو لگیو پا سو پوش و که من چایتا پا دی درس کی دومره مقدار بیانو چا غز من ذهن دا دغی پا پویدو باندی قادری نو موږ په دې خبره باندې پوه شو. بله دا چې دا امت کم امت دی؟ الله سبحانه وتعالی په قرآن کې څه کوي؟ هو الذي بعث في الأميين کم امت دی؟ دا امي انپړ امت دی چې ناغوله لیکل ورتلو ناغوله لوستل ورته نو اوس دیسې امت ته په یو ځای دېر سپارې راکوزول او رانازلول دا به هغو ته ګران شي بیا. نو ځکه الله سبحانه وتعالی څه چل وکړو؟ د قرآن یې لږ لږ راکوز کړو. په دې باندې ډېر نور دلایل هم شته او مثالونه خو دغه یو خبره کافي ځکه چې مخکې خبرې بیا ډېرې دي نورې. نو څو حکمتونه شو؟ درې. څلورم حکمت په دې کې چې قرآن لږ لږ نازل شوی دی هغه دا دی د امت تربیت په طریقې سره کول احکام بیانول تدریجن یعنی لږ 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 نن لږ سبا د هغې نه لږ ډېر سبا د هغې نه لږ ډېر او داسې زبره دا د تربیت طریقه ده ازده کوي د چا نه د رب العالمین نه دی طریقې ته ضرورت دی
چې د سکول استادان یې زده کړي، او دې طریقې ته ضرورت دی چې د مدرسې استادان یې زده کړي، او دې طریقې ته ضرورت دی چې مور پلار یې زده کړي. یاره دا زمونږ دا بچی نه یادی وي نه یادی، نو ته دومره ډېر سبق دې ورته ښوولی، دا هغه څنګه یاد کړي؟ لږ نن لږ سبا لږ نور سبا، دا دا ذهن نه دی، دا ګورې کولاویږي. او دا خبره یاده ساتئ، دا ته فائدې دپاره ذکر کوم. زمونږ دا ذهن چې کوم دی، دا چې په لسو عیسو کې تقسیم شي، په لسو کې، نو کومه عیسه چې موږ استعمالوو هغه د لسم هم نه ده. دا بعض راشي ذهن کار نه کوي، لسمه عیسه صرف ستا استعمالیږي، ته څنګه وایي چې ذهن کار نه کوي؟ ته خو لږ زور وکړي چې دا کار کوي که نه کوي. نو چې یو سړي په دې لسو عیسو کې دوه عیسې ذهن کار کوي او درې کار کوي او بیا داسې ځه، نو څومره به دا سړی اوچت ذهن والی. نو د دې ذهن مثال د کوپڼۍ په شان دی، پړسی وی دا چې ته وپړسې دا عادت شي د هغې سره. کوپڼۍ چې ته والې په اوله کې نو هغه صحیح سخت دی، خو چې کله ته پوکې ورکې ورکې هغه نرمیږي نرمیږي، ځای پکې ډېریږي. دغه شان د دماغ دی، دغه شان د ذهن او عقل دی، لکه څنګه چې تا د معده عادت کړې ده په دغه خوراک د ډېرو په لږه باندې ګزارنه کېږي. ولې ځکه چې هغه معده عادت ته په دغه باندې، معدې مثال د کوپڼۍ په شان دی، چې څومره خوري دې سره دا عادت کېږي. نو اوس هغه علاجونه راوتلي، اوس خو ډاکټري ډېره مخکې تللې ده. نو اوس یو علاج دا دی چې د غټ کسان چې د بدن نه دوی د معده تړي، یو علاج یې دا دی، د دې نه به خبرې تاسو د معده وله وتړي، نو بیا په هغې کې ځای لږي چې هغه ځای ډک شي، بس دی زه مړ شوی. او که بیا دې هغه تسمه لرې کړی زور دغه ته بیا راوړي. نو دغه شان دا ذهن دی، خو دا به لږ لږ کولاوی، لږ لږ به کولاوی. زما دې ملګرو ته نصیحت دی، خصوصا هغه ملګرو ته، هغه رونو او خویندو ته کوم چې د علم سره ډېر شوق لري. زمونږ د بعض ملګري چې د علم شوق یې ډېر زیات وي، نو شروع به وکړي صحیح بخاري به راوالي ځان، یا به چې دی نو تفسیر قرطبي کول او کړی بایي کې به لګیا وي، یا به د شیخ الاسلام ابن تیمیه کتاب غرډ کتابونه چې په هغې باندې هر عالم پرې هم صحیح نه پوهېږي. نو ته به څه کوې؟ رو رو به برسې، لکه څنګه چې زمونږ د سکول ترتیبي د جامعې ترتیبي د یونیورسټۍ د مدرسې اولو کې هلک ماشوم داخل کې په کوم کلاس کې به داخله؟ اتنا کې به داخله، او د هغې نه مخکې پکې بل هغې ته نرسري وایي کس په هغې کې به داخل کړي چې هغه کچا اتنا ده، بیا د هغې نه بره بیا یو بیا دوه بیا درې داسې ځای ذهن تیزي. نو الله سبحانه وتعالی دا قرآن هم دې دپاره داسې نازل کړی. زه بله مثال درکوم، لکه مونځ دا خو مشروع شوی دی په مکه کې، تفصیل په کوم ځای کې راغی؟ مدینه کې. د زکات مسله بیان شوې ده په مکه کې، خو چاله به ورکې، څومره به ورکې، څنګه به ورکې، دا مسله کوم ځای کې بیان شوه؟ مدینه کې. تو د تیار شو چې بای زکات شتي په شریعت کې، او چې تو د تیار شو نو راشه اوس یې تفصیل هم واوره. ښه، دغه شان د ښځې خاوند یو بل سره ښه ژوند تېرول، دا مسله بیان شوې ده په مکې دور کې، خو تفصیلي حقوق دا کله بیان شوي دي؟ مدینه کې. او د ښځې خاوند مسلې لکه د طلاق، دا چې خاوند مړ شي څه به کېږي، چې ښځه مړ شي څه به کېږي، بیا د میراث مسلې، دا ټولې په مدینه کې بیان شو. بنیاد یې کوم ځای کېښودی شو؟ مکه کې. خزینه حرام وه په مکه کې، حرام وه که نه وه؟ وه. دليل باغي باني بسورة بني إسرائيل قال الله سوي ولا تقربوا الزنا، من يجدي كي جاي زنات ده ده مكي خبره، خو بدي زنا باني سزا ده بكم زي مقرر شوا ده بمدينك. خا دغشان
دا خبر خو په مکه کې شوې ده چې یو سړی راولګي بل مړ کې نو دا کار څه دی؟ حرام دی. سزا په کوم ځای کې بیان شوه؟ سزا په مدینه کې. د شرابو دې مسلې ته ګوره، په وخت کې ټوله معاشره د شرابو سره ده. ایک دم الله ونه وي چې شراب څه دي؟ حرام. ایک دم ورته ونه وي نه سبحانه وتعالی ول دا خبره بیان کړه چې شراب فائدې پکې مشتی، نقصانات پکې مشتی، خو نقصانات د فائدې نه زیات دي. وګوره سبحان الله سوره کلی طریقه ده. زین ته دا خبره پرېوتي نو خانتي ډېر دي، نو بعضو خلکو پرېښود. بیا الله دا خبره وکړه لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى، چې شراب وڅکلي مانځي ته به نه نږدې کېږي. نو هلته مونځونه خو لازم دي چې کوي، نو موقع نه برابرېږي چې اوس دې څه وڅکي، شراب وڅکي. دې طریقې ته مو خیال الله یسونه چې بالکل یې مسکي. نو هغه غالبا مؤمنانو پرېښود چې مانځه ته زه نه شم نږدې کېدی، نو په شراب څه کو پرېښود. بیا په سورة المائدة کې الله واضح آیت نازل کو چې دا حرام دي، دا د ګناه کار ده به نه کوه. نو هغو د مخکې نه عادت شوي وو، د مخکې نه د هغې سره څه وو عادت شوي وو، نو تربیت یې داسې وشو. ګوره زه ته صرف تربیت په احکامو کې نه، تربیت عامو خبرو کې هم، لکه کله چې مؤمنان روانو غزو حنین ته، د حنین غزا ته، هغې تفصیل به انشاءالله راځي په کوم صورت کې؟ صورت التوبه کې. په دې جنگ کې چې څومره ډېر مسلمانانو دومره په بل موقع نه وو، نو ځان ته لږ داسې دغه په نظر وکتو چې دې پرې له موږ څه یو زیات یو. د قرآن د لږ لږ نازلېدو حکمت ته بیانوم چې دا خبره د هغوی په زړه کې راغله. الله څه وایي؟ لقد نصركم الله في مواطن كثيرة. الله تعالی سره په ډېرو ځایونو کې مرسته کړې ده. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم. أو حنين بورز ختاس بدي خبرك خشالة ويو يرم ديريو فلم تغني عنكم شيئا أغدير ولي تاسو لسفايد درنك وضاقت عليكم الأرض براخز مكا بتاسو من لا تنجشيو وما لسلم رستوك. نقول تربيته شو بدي موقيس رأيتنا يزيل شو تي مؤمنانو اصل مسله دا ده چې الله سره رابطه مضبوطه ساته، چېرته به دې دوکه نه شي چې زما سره اسلحه ډېر ده یا زما عدد ډېر دی. تربیت وشو د امت. هغه درې کسان د کومې غزا نه پاتې شي؟ تبوک د غزا. قرآن لږ لږ نازلېدو حکمت دی. الله بیان کړی وي ما دوی توبه قبوله کړې. امت ته یې وښوه چې څوک چې پاتې کېږي د جهاد نه بغیر د عذر نه نه دي پکار. هغو ته پکې یو درس میلاو شو په دې ورسېدې که نه د څو شو څلور. پنځم حکمت هغه دا دی، او نن ما سره یو کس رابطه وکړه، ما ته یو رساله راولېږله، او دا ډېره د افسوس خبره ستاسو دپاره. ما ته یې ویوي تا چې پرون درس کوو د تفسیره، پرون مې کومه مسله بیانوله؟ د قران د تتبع او د سوچ او د فکر طریقې. نو تا چې دیار لسمه بیان کړه، نو بیا دی وی پین لسمه فایده او پین لسمه طریقه او سوار لسمه تا نه ده بیان کړي. نو ماته دا وی چې تاسو رجی کم ناشتی دوی له تنبیه ورکا. نو ما په دې سره کې زه به تاواز وکم، خو چې زړه په بدن کې نه نو څه آواز به وتوکي. دا اوس د بهر یو ملګری دومره شوق دومره په غور سره اوري درس، چې هغه دا خبره ماته دغه کړه وي دیارلسمه چې ته ووي ته بیا وي پنځلسمه فایده یا پنځلسمه طریقه څوارلسمه تا نه ده بیان کړي. نو دا څو حکمتونه شو؟ څلور. پنځم حکمت او دا به آخرنی ذکر کو، هغه ده د قرآن لږ لږ رانازلېده دلیل دی خ مضبوط په دې باندې چې دا کتاب د چا له طرف نه دی؟ د الله طرف نه. یعنی څنګه یو سړی چې ما په دې پوه که زه خو پوه نه شو، هغه داسې په مکه کې آیتونه نازل شو، بیا په مدینه کې نازل شو،
یاد مکی پا ولنی دور کی نازل شو او باز ایتونا پا آخرنی دور کی نازل شو اولنی دور پا ایتونو کی چی دا موسیٰ علیہ السلام کم واقعا و هم اقشان واقعا پا دیار لسم کالون بیان شو دلیل لیچ را کلام دا چاہ رہے دا اللہ سبحانہ وتعالی ذکر اللہ سبحانہ وتعالی پا قرآن کی سوئی کتاب احکیمت آیاتو دا دیسی کتاب دی چیدی مضبوط ایتونی مضبوط بی اللہ سوئی ثم فصلت من لدن حکیم خبیر او بیا تفصیل دی بین شوی دی واضح شوی دی دا حکیم ذات تا ترپنا نو چی آیتون پاخی او بین کلی چا دی اللہ سبحانہ وتعالی سن اشنا خبری بی دا نو دا پینزه حکمتون زن سر یاد سات تایی کسوک دن تا پوسو کی چی ولی دا قرآن پا یو زینه دی نازل شوی پا دی که سه حکمت تی چی لگ لگ نازل شوی نو جوابی دغا دی دا خبر مک بیانه کرد چی دا قرآن او ری دلی دی جبریل علیہ السلام دا چانا دا اللہ نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نازل کرد نو رازی چی دا خبر مک بیان کو چی دا وحی ابتدا کل شوی دا سنگ شوی دا دا رمضان پا میاش کی پا آخرانی لسو شپو کی دا لیلت القدر شپا او غالبن علمو چی دا پینزیشتم شپاوا پینزیشتم ارز کموا دا پیر ارز حدیث رسول سمویلی ہم پدر ارز قرآن نازل شده وی دا پیر پا ارز رمضان میاش آخرانی لس شپی پا دی لسو شپو کی دا تاق شپا او غالباً علماوی چی پینزیشتم شپا او غیر دیلت القدر شپا و او رز دا سو رز دا دا پیرو رز دا او دا رسول صلی اللہ عمر سلویخ کالو دا بلا فائده دا ساتی سمر اسمانی کتابون چی دی دا طول دا رمضان پا میشک نازل شی سمر اسمانی کتابون چی دا طول دا رمضان پا میشک نازل شی عائشة رضي الله عنها وي أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم الرسول صلى الله عليه وسلم وحي شروع كيدان ودينا محكم الرسول صلى الله عليه وسلم رشتيني خوبون بواترات له أو تي السبب خوب كي وريد ما قشان بوش ثم حبب إليه الخلاء أو بيا دا جوازی که نسته خواه حبی بیلیه الخلا نو رسول صلیم بطو چرتا غار حراتا او دا دی تفصیل ما دا سیرت پا درسونی که بین کلالتا واری دا زن سر بین خوراک بیولو او دا خوراک بولو چا تیارکو اگو چا تا زنانا خدیجه رضی اللہ عنہ خوراک با رسول صلیم دا زن سر رواغست و برا بلا او ناشنا خبره پا سیرت که در ازی چی سوک بودا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خواد تیری دون اغلب دعوت ورکو جنازی وزی خوراکو کو اصیل سلی اصیلی او کریم انسان اغا کریمی پا دغزی کی تاسو بریدل یا غزی او پا آو وقت کی دا بسو با شل پروت او کسوک با تیر شو چرتا نا اغلب دعوت ورکو ورازا بیا چی بودا خوراک ختم شو بیا با واپس لاغی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فیتزود لی مثلها بیا بی نور ویو نیو پی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بغار حراکی ناسو چی کتو جبریل علیہ السلام راگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خونب پیجندو دا ولنی پیر و تیوی اقرا الولا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خصف پاوی مانی بقاری سوہ ممالکو الوستل رازین فا اخذنی فغطنی حتی بلغ منی الجهد زی ونی وم زوری راکو خصم زوری راکو ثم ارسلنی بے پرخم بے ویول ولمائی نیشن بے رسلاغشن چلو پا درین پیر رات بیا چکل پرخو دم وینی ون بے پرخو دم نبی راتوی اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذي علم بالقلم
علم الإنسان ما لم يعلم. سورة يتوني بينزا دا بينزا يتونا الله أكبر. أول بيرتش دارانا دا أسمانون الدنيا ترالا أغدا بينزا يتوني أو ابتداء يقرأنا أو دا قلم نوشوا الولا أو قلم أو علم بديكي دا خوص دا مسلمانان كم زوري شو يوغا خبل تاريخ وغا دا غير پريخو دو بس دا انگریزانو تا اندوانو تا پسخیگی را پسخیگی چا غوی تعلیمون دیر کری دا غوی داو کرو دا غو کرو نور امت زمان امت چی دا غد سا امت تا دا اقرا امت تا دا قلم امت او بیتا اس تا دا فائده ذکر کم علم چی سوک طلب کنی دا غسرم قلمی زکا یو شاعر دا خبر کری دا وی علم چی دا اخکار دی او دا اخکار پڑی چی دا غسری قلم دی لکل نو ایدا قمقل سلا دی چی اخکارو که بیبا بازار کی پری دی جزان لدی گرزی را کرسی اخکار تا خلق پڑی آچی او دا یو خواه سلا چی لکل نیشی کولا معذوری سید نیشی کولا یا عمر دیر دی یا بلا مسئلہ او دا چی اسی ناسی دیسی گوری شدی دی تندیده ایک دم دتو ما سووی داو تم نیری مالو پاتی را دا چی دا تا پوستو که چی پرون ما سویلو ابرون ما سویلو او دا دی علماء کرامو سر کتابون پراتی پا مکتبو که دوی دا زوانی دا وخاغا دا لیکلو ندک او کامپیانی و سر پراتی پایی که لیکل کری تا طالب علم مخ کزی چی شوقی او لیکل کئی دے مخ کیزی او دل اللہ سعانتا لتوفیق ورکی دا علم دا طلب کولو نو دا یو طریقہ دا که ظلم کیی نو دا علم طلب کولو پر وقت کی خلق استعمالی اگر اگر پا دا غب پسی پا خدیجہ پسی خدیجہ ردانتا اقبل خبرو کرل قد خشیتو علی نفسی اگر تینا اللہ بتا نزلی لکی دا واقع منزی بزی بنا کرلے باقی بوتو بچا پسی ورق پسی او دا ورقه چی دینو دا نصرانه و دا خدیجر دینو دا ترزوه و او دا با دا عبرانی جبینا ترجمه کولا یعنی عبرانی جبینا با کم کتاب رالو انجیل که توراتی که او ار اسمانی کتاب بو اغا با دا دا عبرانی جبینا ست رالو عربی تا برالو اللي دين دار سلاله ومشر سلاله چه رسول سمت خبروك لغا خا هذا الناموس الذي نزل على موسى الذي نزل على موسى داخل اغلب موسى عليه السلام بس يجي كم ملك اغلب اغلب جبريل لي يا ليتني فيها جذعار ما اتش بززوان وي او ارمان جي با وقت زي كم وقت بصدق قوم توباسي رسول صلی اللہ علیہ وسلم مخرجی ہے ما بو بس ویستا پشان خبری جی چام کری دا خلکو ویستا و دیت ساتا کچر تا دغا ورزرال اوزد جوانده و منو دیس مرست بری کن جبا نمونو مرست بری کن دا بودا شدی جذبات و دا دیر بودا والی دلست دا دستر گو نظر امتلا خود دغا ورز دا اغا پاتی نشو او بیا وفات شو نو دا اولنی وحی دا پا کم میشکی رمضان ورس کم ایوا پیر او عمر در رسول سم سلو اخکار بازو روایتونی که دیس ردی چا اولنی آیتون یا ایوها المدثر دی نو دا خبری دا ساتی چی دا حدیثونی که تکراو نیشتی اولنی آیتونه چی پیغمبر تا بی پیغمبری ملو شوی دا اغا دا اقراء دی بیا وحی دیو سو رزو دا پار سشوا بنجوا دا دید پار چی رسو سم لگ پسو کونش نو بیا چی وحی شتار شوا نو ابتدائی دا کم زیرانو شوا یا ایوها المدثر
وسو سم پیر صادر پزنم بنیا چولو ادری قوم فانر اخو اواد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تریش کالا غا پاسیتل خدیجہ رضی اللہ عنہا رسول اللہ ولی وی ولا زمن النوم ده خوب اگر زمان اللہ خدیجہ اس ده کار زمان ده خبر رسول غالی طول دنیا تا آخرنی آیه کم نازل شویده نو مشهور خبر پایی که داده ده سورة البقره ده آیت واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله اويري كده غورزني جتا صوبك وابسكي جاتا اللات دي ايتنا بعد رسول صلى الله عليه وسلم نهش بي بدنيا كي كري واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله او اخرني سورة كم ينازل شويه إذا جاء نصر الله سورة النصر سورة النصر داخلني سورة كسورة تبقوزو كيش آخرني سنازل شهيدنا وآياتو كسورة كآياتي نبيا كم يود واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله أو كسورة إذا جاء نصر الله داغين بعد بيدي مسألة رازوك دا قرآن سنگ دیسی لکلے شوئے دے رہے کم مصاحف چی تاثر پلا سنو کی دا دیسی او کا نو سنگو لڑی روک دی خبری خوزیرتا مختصر بیانو دا باز ملگری پا دی شوخ کی دی چلا قرآن دی شروش سا شروش دی تا سخ شوخ کی دی خود دا ساده دے قرآن تا شروع کو دی قرآن پا بارکی تاثر معلومات نشتی حالانکہ دا خوب کلا منگ لگا تعدی کو یعنی منگ چی بکر دا خپل استازانو سر سبق ہوئے او تفسیر نو دو دری افتے با اگوی صرف پدی خبرو کی لگیا ہو دو دری افتے صرف پدی خبرو کی معلومات تا قرآن پا بارک لیکن چی پدی تازان پوکو خمک کی بطبی با قرآن بانی پویدہ ساید او چی داری تا شروع کی دا سورة الفاتحی نا دا معلومات تنزایشو قرآن سنگلی کلی شوی دے دا پا سلور و مرحلو تیر شوی خبر دا پسو مرحلو سلور اولنی مرحلا قرآن پا سینو کی جمع شیو چا یاد کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یاد کرو صحابہ کرامو یاد کرو سبحان اللہ دا قرآن پا بارک اللہ و خبر کرو دیر ناشنا سويا لا بل هو آيات بينات ده قرآن ده آياتون إخكارا آياتون ده قرآن ده آياتون إخكارا آياتون الله سوي في صدور الذين أوتوا العلم ده آغا صلوب سينوك بروت تجاول الله علم وركلا قرآن زي اگر دے سلو سینی دی من المؤمنین رجال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیعن عن ذکر اللہ و اقام الصلاة دا اگر سلی اللہ وی دخکار آیتنا پرات دی دا اگر خلقو پسینو کی چا اللہ والا علم ورکڑا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن یاد کرد اگر پسینو کیو دیر حرس بکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلا قرآن یاد کی نو جبریل علیہ السلام بلی گیا اب اللہ حیث بکنے رسول سلم باوی اب اللہ پورا کرنے رسول سلم باوی دا دید پارا چیزا زمانا یہ ارنش او پس سورت القیامہ کی اللہ دا خبر پر یمنس کی کرے باس روانی دس دا قیامت الہ بک یوم ایدین المستقر ینبو الانسان یوم ایدین بما قدم و اخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة ده خبر رواني اقدم الله سوي لا تحرك به لسانك لتعجل به بغمبره إلى جمع دي زرزر مخوز ورك سبرك
خبر قیامت ایک دم دار آلا ومنز کو تعلیو لیکن صبر کو ان علینا جمعه وقرآن ستا پا دی سینہ کی دی قرآن جمع کول دا زمان کارت خطر جبریل دا تلاوت اورا بیاد آغین بات تا تلاوت کوا ناولنی مرحلہ سشو قرآن پا سکی جمع شو پا سینو کی پا زلونو کی سبحان اللہ سر پاس سوار لسو کالو شو پا دی امت کی دیسی سڑی دی چاہو دا قرآن پا سینو کی ساتھی کدا مصحفون طول لری کیا ختم کی اور دنیا پا یو گوٹو مصحف پاتی نیشی خود دیسی از مری و دیسی سڑی پا دی از مکہ بانیشتی چی دا ہوئی دا سینو نبی سنگو باسی اوی پا سینو کی ساتلے او دیسی نرے ساتلے جی یار یاد دے یاد نرے نا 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 دیسی بیرت آو رہی لکا سنگجیتا تر اخپل نوم یاد دے خود اوی زلون دوئی زلون سوی دماغ بے زمین دینے کسی دغی جدائی یا بے خزی نہیں یا بے خیٹ نہیں کی دیش شہوت بے نہیں نر بیوکو زمان اسلا پیشان دی خب صرف دارا او دا غٹ فرق تے رجال لا تلہیہم تجارا دا سڑی دی اللہ دا دی سڑی دی پا سڑو کی سڑی دی او دا دنیا او دا تجارتون دا اللہ نا نیشی لری کولے نو دا غوی پا سینو کی دا قرآن پروت او پا دی سڑو کی اولنی سڑی پا دی امت کی غصب تی غصحاب کرام دی دا غینا بعد دویم مرحلہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کیم قرآن لکلے شوئے دے خو طولنا طولنا دے لکلے شوئے نسل لکلے شوئے دے اسا پا کم جی کی دے پا سینو کی دے او لکلے شوئے پس دے یا پا سرمن یا پا ڈوکی یا پا کانی یا پا پانا بانی خو جدا جدا دے چا سلی کلی چا سلی کلی چا سلی کلی پا دی بندی دلائل لیچی دا لکلے شوئے در رسول سن پا زمانے کی یو دلی پیدای لکا عمر بن خطاب چی ورغی پا خپل خور پسی ناغوی تلاوت کو در سورت طاہ او پانا وسرو پا ایک لکلے شوئے خدا دی چی پورا قرآن ندے لکلے شوئے او علماء پا دی بندی کتابونی لکلی دی چی اغسو کسانو چی در رسول سن دا وحی بے لکلے نو بعض علماء پینزه سلویخ کسان شمار کریه پس صحابه کرامو کسو کسان دی پینزه سلویخ او پا دیر طولو که مشهور او دیر کار کون که اغا زید بن ثابت رضی اللہ عنہ دی زید بن حارثنا زید بن ثابت رضی اللہ عنہ بایدوانو که فرق دیگو رہے زید بن ثابت رضی اللہ عنہ دیدو بارکیتا ناشنا خبرکم تا سو بحیرانش رسول صلی اللہ علیہ وسلم با اغیطا بخطون رتلو پا عبرانی جبک اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا عربی ہم نپویدو نو لکل وردو نو لستل وردو اور خط براغی پا کم جبک عبرانی کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتا آوازو کیو زیدہ یو کار دیو یا رسول اللہ لبیک حاضرم وی دا عبرانی جبک از دکول واری او یا رسول اللہ ولی وی جی خطون پا کم لکی او داخل خطون را لیگی بایو ما تا بیانیم دا مسلمانانو خزمت بوکی یا رسول اللہ تب اغمش پیزل سورة زباد راگی یا رسول اللہ ویدالیف ندی یا پوری مطول یاد کردی لیکلوم او لستولوم پا پیزل سورة زوکی سلوی چی اومری دیرو او تجربه بیر دیرو دا دین ناشنا خبر رسول سلم چی مدینی تراگی دا اومر یول اسکالو او کل چی رسول سلم وفات کردو دا اومر یویش کالو دیسی خبری زخ پر زیادی پتہ نہیں پتہ سو اثر بکی نبکی اللہ علم اللہ تا پتہ نا خوزہ چی دیسی خبری وارم زم چی دا زمک کولاو شو زبکی دن لڑے زم لازان تا زوان ویو دا زوانان وی پینزل سورز کی یو ناشنا جبا لیکل لوستل ویل اومر دا یول سن یویش پمنس کی او کل ایک کمورد چی دے وفات شو دی صحابہ کرام با تیم استفادہ کولا دی زوانا لکل زکی چالتا با دی لکل کول دا وحی بے لکل نو دیری مسئلی ہوتا یادی وی پا کم عورت چی دے کلا مر شو خخ کرے شو
عبد الله بن عباس رنما جلل ولقد دفن اليوم علم كثير نن من بخاور كدير علم خاخكو دا علماء خخول باسل كدا علم خخول من جكره وعلم بوغور وشد كره دا بجنازه كي رواني مقبره كي من سيدي جي انسان پريخو من جسب پريخو بمقبره كي علم پريخو عقل جغد علم ندكو غزل جد علم ندكو جوا جعلم بانو اغتب خروكي بحقيقة جانو بطاقة او دا زيد بن ثابت رضي الله عنه مدني ديك مكي دي او تاسو سوه دا چه کم دلتا ناسي تاسو سوه نم دوري دي زيانو ده نوم چه دنه اوري دلي ده چه من تر خبلو مشرام سيرت معلومه خو بيان بيكو كنا چه سيرت نه معلوم من تر پي جنوينا من خو پي جنو ده چه سعودي عرب تو ويزه سنگ لئيه او من ده خبر ده رخب پي جنو چه نن سبا ده سعودي عرب حالات سدي مزدوريانی کی کنکی اقامت سنگ نوی کی ده خبره زمانگنا تپوسو که دری گھنٹے بیده تقریر روم کهو دری گھنٹے بیده تقریر کهو او زمانگنا دی تپوسو که چه باچایانو بسی خبری کهو وزیر اعظم دی سیده او صدر دی سیده او پلانی پارٹی دی سیده او زند آباد او مرد آباد او زر پلانی پارٹی سرم او زر پلانی سرم او فیس بوک تا او یوٹیوب دا او چغی چغاری زمانگنا دی تپوس کهو بیان کهو تا دا مسلمانانو پا بچائنو پوری من خطی دا باس کی بنی آنا نو پا کار دے بچا سیب لدا نو پا کار دا پلانی ملک بچا لدا نو پا کار تو تو آغا آغا یو زوی دی ما ولی دا بولو دی خو خلکو سر نگرزی دو یار بس لاس پی دا سڑی بیا نرسی دا نتا یو زوی نیشی را ٹنگو لے یو سڑی طول ملک را ٹنگ کرے دے او پا آغا بسی بخبرو تنستڑے کی پکار داری چی منگا خفل مجالسو کی دینی خبری دیری کهو خلو مشارانو چی کم دینی مشاران تی او کدار دل نیری جی غلی کینا زید بن ثابت رضی اللہ عن دا مدنی صحابی دا انساری او پا انسارو کی بیدا دا خزرج قبیلین او پا خزرج کی بیدا بنو نجار قبیلین دی خیو سڑی دا تپویسو کی چی دا خود دیم مرحل شوا دوی مرحله سه ده سلیکل سیاد یو سلی ده تپویسو که چه طول قرآن اولی نلیکلی که پا دوی مرحله که جواب داغی داده دری وجی دی یوا ده صحابه کرام و حافظه دوم را زوره و رو چه لیکلو ده زورت نو دوی ما پا دغه تیم که وحی نازلی گی نو که دیش دیو آیت ولی کی اللہ بھی آیت نازل کی و دغا آیت منسوخ کی ناغی دلس آگوی وحی ونلی کلا طول ونلی کلا دری ما قرآن لگ لگ نازلی گی اگو مالک سات مخ کیوئی کنا نو سی او سڑے دے لکلی کڑی دی کڑی دی کڑی دی آیت نازل شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی دا آیت پا پلانی زی کیو لگا ہوئی واس با دیا بیا طول ختمی بیا بیا دا سر لگ کی پا دیو رسی دے کنا نو ذکر طول قرآن پا یو زی ندے لکلے شوئے دریم مرحلہ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا وقت کی او غدیس ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کل خلیفہ شو نو جنگ یمامہ رانا یمامہ جنگ خدا سو معلوم دیکھنے مرتدین سر چی کم شئے ہو او پا دغ جنگ کی چی پن لسم حجرے کی شئے دے او یا قاریان دا صحابہ کرامون شیدان شیئے او یا قاریان دا پا یوزی تری عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ پا دی خبر کی سو چکو راغی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بخواہ کنستو ویا خلیفت رسول اللہ اید رسول سم خلیفہ زخو دا اور ٹھالے کرو را وی اید اللہ دا رسول خلیفہ زخو ایرے دم زکی چلا قاریان پا دی جنگ کی مرشی و پا بلکی با مرشی و بلکی با مرشی او دا قرآن بزمونگ نسی چی یر مش نو تا دیسی کارو که چی دار اجمک دقاو تا ابو بکر صدیق ردانوینا
خیر دې بوسي تورات او تورات او تورات ابو بکر صدیق رحم بدی خبر باندې قائل کو او مطمئن کو چې او دا کار کول په کار دي بلې ته نشنا خبر وکم د زموري غچا تا ول کړ زید بن ثابت رضی الله عنه خ رسول صلی الله علیه وسلم یولسمه هجری کې وفات شوه دی کنه عمر دغه سو کال دی یویش پنځلسمه هجری کې جنگ امامه شوه عمر د زید بن ثابت سو دی تاسو خدای سي حساب شروع کو چې یولسمه هجری کې یویش کال دی پنځلسمه کې سو شو پنځه شو زکال والا و چې مې دا کال نم کم و خو چې عمر بن خطاب تورا تو شپږیش کال په عمر کې دته د زموري والا شوی چې ته به دا ټول قران را جمع کړې او ځکه زید بن ثابت رانوي و کچې ته ابو بکر صدیق رانه ما ته ویلو چې دا غرو چت کړه د غزینه په بل ځکه کې درته آسان و دې کار ته ټول قران را جمع کړ دې ګران کار و ماته ابو بکر صدیق رضی الله علیه و ما ته وی چې ته ځوان لکه دماغ دې تیز دی مونږ دې پیژنو نو ته دا کار وکړه او دوی ته وی چې څوک دې یو آیت بیانې نو دوه گواهان به تیم غواړي په دې چې دا چې ته کوم چې د قران استاد سو اندازه ولګو چې زید بن ثابت رضی الله عنه ګران کار کړي ځکه چې بعض قران په سینو کې دی بعض په کانو لیکل شي بس په سرمنو لیکل شي بس په کپړو لیکل شي بس په پاڼو لیکل شي بس په اډو کې لیکل شي دا ټول را جمع کول او بیا ابو بکر صدیق رنه الله ولا سم اجر وکړه کوم مصحف چې ته په لاس کې نیولې د شي پارا مې روالي وې د دغه سړي را جمع کړې ځکه علي رضی الله عنه خبره کوله وي اعظم الناس اجرا في المصاحف د دې مصحفونو مبارک چې زیات اجر ملایوي ابو بکر دې ويرحمه الله هو اول من جمع بين اللوحين اولني انسان دي چي دو گتو په منځ کې ټول قران را جمع کړي دا سوي مرحله شو دريما سلورو مرحله به ذکر کو دي سره درس ختم کو سلورو مرحله یو قران اوس د سو مصحف دي یو ده بس او کله چې ابو بکر صدیق نو وفات شو او بيد عمر بن الخطاب رضي الله دور راغي لغير بعد عثمان بن عفان راغي او مدق يوم مصحف راجم شو قران خو يوم مصحف تي او بيا عثمان رضي الله دور كده دا سرو دا حفصه رضي الله عنها سره دا عمر بن الخطاب رضي الله دور سرو باغ وقت كم دا مجاهدين بتقول تو دير ملكونه فتح شو عثمان رضي الله دور خو بدي ورستو دا فارس طرف ته ملكونه دا روم طرف ته ملكونه شام او عراق او دا نو نوی نوی خلق با اسلام کی رانا نواتو سلی رشتم کالو یا پینزی رشتم کالو چه حذیف ابن الیمان ردین راغی پا عثمان ابن عفان ردین پس وی امیر المؤمنین امت بچ کا امت تتبائینا اگر وہ لیسی جل شئی وی امت اختلافات جل کری دا قرآن پا قراتو کی و پا لغاتو کی حالتا وہ قرآن لغات و قرات کو دیرو نو کوفه کې چې کوم صحابي دی هغه یو قرات ویلې بس هغه خلکو به وي زمونږ د سید انور به وي زمونږ د سید انور وي زمونږ د سید نو امیر المؤمنین د سینې چې د يهودو نصارا په شان د امتوم تباش هغه سید راجم به کو نو څه کسان کینول او هغه ته د زمواري والکړه چې تاسو قران راجم کوي په لغت قریش کې او پدی باندې به اتفاقی امت پدی کې به اختلاف نشي کوله ناغه مصحف را جمع کړی شو او یو مصحف را وخت د چانه د حفصره ده نه وي ته راوړه مصحف را جمع کړی شو باندې یو و نسخې ته جوړې کړې و مصحفونه ته جوړ شو یو مکی ته ولېګو بل شام ته ولېګو او دریمي یمن ته ولېګو او سلورمی بصری ته ولېګو پینځمی کوفی ته ولېګو شپږمی بحرین ته ولېګو اوم هغه د ځان سره په مدینه کې وراتو نو دا څو مراحل شو سلور اولنی مرحله صرف په سینو کې قران دویمه مرحله لیکل او په سینو کې دریمه مرحله د ابو بکر صدیق رضی الله عنه دور یو مصحف کې را جمع کېده بیا د عثمان بن عفان رضی الله عنه دور سلورمه مرحله په یو لغت باندې خلک را جمع کول چغه د قریش لغت
او دغه نو مصحفونه جوړول او هغه بیا تقسیمول په دغه علاقه باندې کوم چې متوسطه بیان کو خ اغه معلومات چې د قران سورتونه سعودي او مکی بګي سعودي مدني سعودي او دغه فرق بسنګ کو او آیتونو ترتیب د الله تر په لري کنه سورتونو د نمونه چا یې خو دي او د سورت مخ کې ورسته کول د ترتیب چا کړی دي چا د دې کې برابر کړی د ټول خبرې به انشاء الله په سبانی درس کې بیانو. الله سبحانه وتعالی دې مونږه پوه کی په قران او حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی مونږ له توفیق راکړي قران او حدیث باندې عمل کولو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاسر ستبوسي مكولش.